زمانور دا علماونا خدای پاک دا من ولی پا علم خوشحالی گو دا ولی من ولی دی سیستا غار خوده دا من دی ترلی واو پا دی علم من پا دی خوشحالی گو چه علم دا دا اللہ صفت تی چالی خدای ورکی خپل دا صفت یوی سیوانا ورکا دویم علم دا پیغمبر مبارک میراث تی وچه کم سره عالم شو اغا دا حضور پاک وارث جو شو او بیا دا علمون اللہ پا هر میدان که گوری کار دی قسم دی تون علماء دیو گوری چا دینی مدرسه جوری کردنی پا غیر که دا قرآن و دا سنت و خدمت کئی چا دا جینکو مدرسه جوری کردنی او دا دی علماء او دا غیر دا مدرسه دا برکتنا بشمیر جینکی خود پاک حافظان اکلی علمان شوی او برقی و سادرون پسر کرد چانا خدای دا قرآن شریف دا حفظ خدمت آلی چانا اللہ دا ناظری خدمت آخلی او که یو عالم پا یو جماعت که امام دے قسم دے امامتیم دوی غنیمت تے گوارے زان لو چی ویش منزونو که یا پینزیش او دا جمع یو که برابر دے نو دا چی سمر سل کسان مختدیان دی دا دی دا مون که دا یو نو ویش تو تو رسید دا دا دی امام صاحب دا برکتنا نو دا دوی ثواب با نکمیگی او دا دی سل وانو برابر ثواب با دا امام صاحب کیگی چانا خدای پا پارلیمنٹ کی خدمت علی زمون پا دی وطن که یو دنا تیره شوی دا خدای پاک اس مردار خراب خراب مرگی مشر خدای مردان که یا غر تا مردا غلام احمد قادیانی وی هلکه ټول به نوم پیژنی کنه مردا غلام احمد قادیانی چې خدای خو د پیغمبرۍ دعوه کړې او سات خدای پټټی کې استی غسل خانې ته تللی او پټټی کې ناستو او بیا راونوته دروازې ورپسې ماته کړه چې وی کتل نو خدای ته وګوره اوس پیغمبر په غولو د پاسه مري نو پټټی کې مړ پروتو او نیم وجود یې په هغه خپل نجاست او غلاظت ککړ شوی دا پیغمبر د پیغمبر خو خدای ډېر لوی عزت کوي پیغمبر خو د خدای په مخلوق معزز انسانی هغې قادیانی تحریک وچلو صاحب او پیسې او دا موټرګي موټرګي هغه زمانه کې او چاله یو شی او چاله بل شی او انګرېز یې په شا ولاړو بلا دنیا خلق قادیانان شو لیکن الله علما پیدا کړي دي عالمان لا یوځای شو د هر ډلې عالم په کې دا نه چې ګنې یوازې د مفتي صاحب د هر ډلې عالم په کې او سرخیل مفتي محمود رحمت الله علیه او په اسمبلی کې زبردست بحث وکړو ډیبیټ او د قادیانانو له طرف نه مرزا ناصر او د دې طرف نه مفتي محمود رحمت الله علیه د مولانا فضل الرحمن صاحب والد محترم باسو شو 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 وکیلانم پکیو او د اسمبلی ممبرانمو فیصله په دې وشوه چې قادیانی اسمبلی په اکثریت باندې بل پاس کړ بلکې اکثریت نه یونانی مجتی ورته دې وایي یعنی بل اتفاق دا بل پاس شو چې قادیانی دا کافر دی دا بل پاس شو قادیانی مدان ته په پاکستان کې مسلمان نه وای کدن دان ته مسلمان وای دا د عین خلاف ورزی ردی به جیل ته ځي نو مې قادیانی دا بدن ته مسلمان نه وای دا په دلایلو ثابته کړي دا کافر شو دا یوه دویم کدی اوټونو ته ودرېږي الیکشن ته نو دی به د مسلمان په حیثیت نه ودرېږي دی به د یو اقلیتي ممبر چې زه غیر مسلم یم دی به اوټم په حیث د غیر مسلم اغا اچای رونو دیر دا خوشحالی خبر دا دما خودل خوشحالی دیر دا خوشحالی خبر دا یعنی ستاسو دا ناگومان او دا گردونو گن شمیر علکان خود پاک عالمان گرد مونگ و تالتم پتکی تلیلی دی خود دا طالبان و دا شوقی چه مونگ دا دا خپل و پلاران و پخپل علاقه کم یوٹکی و تلیلی شی دا دوی غط خوشحالی دا قسم دا وادن دا غط خوشحالی دا د دنیا هر قسمه خوشحالی کې را جمع کې د دې نه غټه خوشحالی بله نشته چې د چا بچي ته د چا ورور ته د چا نوسي ته خدای پاک د دین علم ورکي او بیا د رسول الله مبارک د نقشې مطابق پټکې ورپسر شي په خدای که د دې نه غټه خوشحالی وي نو دا خوشحالی ده زه دې بچو له هم زما خو روحاني اولاد دی
دوی ته هم او د دې پلاران او د دې رونو د دوی رشتہ داران او دوستانو ته هم او تاسو چې څومره حاضر مسلمانانه ټول ته د زړه د اخلاص نه مبارک باد وي الله دې تاسو تاسو مبارک کی او د دې خوشاله چې تاسو په کومه خوشاله کې نن ګډون وکړو د علم په خوشاله کې الله دې هغه خوشاله بدل تاسو لپاره د دوه جهانو درکې او خدای پاک هم په بچو په وسو کې عالمان پیدا کړي